نو د غټینا پریوتو او بزاله سي کرک شوي دي یری جی ریکارډینګ خو به زمونږ سټاپ وی په حال ځکه چې هغه 10 دن بعد به تدا پټی لرکو سہی خو ځنی پکې وای وای ته پکې جنې ښکارې او کله سوک سوې او کله سوک سوې کنه زه خوشاله په دې باندې یم او شکرم په دره به وباسم چې د هغې نه په ښه کوالټۍ کې وشو دا پیره فست پایټ کم چې کومو هغه کنټرول کو او د سیکنډ نه زه په دیزی په توره ولګېدم جیله که ماته خو پکې سو کسانو دسې قسم پکې راته رنګ کړی وایي شوړه خو به دې ښه ډېره وایلي موسیقي څنګه حرامه ده صاحبه اسرافیل شپېلې ګوتو کې ورکړه السلام علیکم ګران کتونکو زه مراد علي کاټلنګ د پرواز ټي وي لخوا ستاسو په خدمت کې حاضر یم قدرمنو یو وار بیا ستاسو په ډېر فرمایش باندې راغلی یم شیرګړ ته چېرته چې ستاسو د خوښې ډراما د تلغازي ریکارډینګ ډېر په زور شور سره جاري وو پای کې یو داسې حادثه راغله یو داسې رکاوټ راغی چې د هغې د وجه ډرامه لږه رکاو شوه د هغوی چې کوم مین کرکټر ورته غلغازي چې کردار چې چاکه وو زیشان د هغوی فریکچر په لاس کې راغی لاسې زخمي شو نو دوی سره خبرې تېر کړو په دغې باره کې السلام علیکم وعلیکم السلام مراد بهیي ډېره مننه چې تاسو خپل قیمتي وخت وایستو زمونږ خواله رالی دا راته ووایه چې دا لاس تړلی تاسو ما ته ټلیفون کو چېرته زما لاس خوږ شوی زخمی شوی منو دا څه کیسه ده یاره جی دا خو پرون مونږ تللي وو ریکارډینګ ده نو د ریکارډینګ دوران کې مونږ پایټ شروع کړی وو داسې نیمه ویډیو هم سازه کړې وه چې تری شاټو هغه مونږ خېجوو نو ما فست پایټ کم چې کومو هغه کنټرول کو او د سیکنډ نه زه په دیزی په توره ولګېدم ما توره خو پسه وه خو د هغې د دباو د لاسه زه د ګټې نه وښویدم مونږ په یروشا کې ریکارډ مطلب ته یوازې یو درې کسان تا باندې پایټ تا سر درې کسانو او جی هغې ته مونږ تری شاټ پکې وایو چې هغوی به ورته څه وایي خو په هغې کې زه راپرېوتم د ګټې نه او لاسم خوږ شو نو لاس ماتې زخمی دی کو څنګه دی یاره جی مونږ چې اسقا کوټ ته یو ډو وسری مول وکړو نو هغه وی چې دا کریک شوی دی کریک شوی دی پټه مټه میته وکړه پټه مټه خو ول وکړه پاغه ټیم باندې نو سو پوری وسه دا ریکارډینګ سو پوری رکاوی کنه جاری وسه ته کو سبق یاره جی ریکارډینګ خو به زمون سټاپ وی په حال ځکه چې هغه وی 10 دن بعد به دا پټی لرکو نو بیا هم پېزه چې 7-8 دن 10 پوری کار نشم کولای نو 20-22 دن به زمون ریکارډینګ چې کم وی دا بس سټاپ وی خو مونږ تلکا نور خلکوم ټریلرې ساز کړی اپیسوډ یې اپلوډ کړی دی نو لکه خلک وایي چې تاسو به څه کوئ نو ما چې کوم شپږ نیم اپیسوډ تیار کړی په دې کې به دا شپږ مونږ د خیره خېجو او په دې روان 23 تاریخ به د خیره مونږ د جمعې په شپه ولنه اپیسوډ ریلیز کوو بالکل یقینا ما تم ډیرو خلکو رابطه وکړه ډیر زیات ټلیفون راته وشو چیرې تاسو دغه صرف دغه انټرویو مو کړی دا دینه بعد نه ټریلر راغی نو اپیسوډ راغی نو سبل سره لنو لکه سب سو وجه ده یره جی لکه تاسو به ولنه نمبر هم خلکو لور کړی ډیر زیات کسر ما ته ټلیفون کړی تاسو سره رابطه وکړی مول تاسو نمبر ورکړی دی نو څه وایې یاره جی لکه ماته خو پکې سو کسانو دسې قسم پکې راته رنګ کړی وایي شوړه خو به دې ښه ډېره والي ځکه چې وایي ډېر زیات رنګونه به درته راځي پیسې به دې ډېرې والي او بس وایي اوس تاسو هم جوړې ډرامه نه خېجوئ هغه پیسو ته به ناسئ خو داسې خبره نه وه موږ نه سکاسټ خفه شوی او څوک نه وزګارو نو موږ نه سکاسټ اخوا دېخوا شوی نو د خیره د هغې نه راله ښه کاسټ خدای راکړو او ډېر محنتیان کسان دي راسه کم مطلب کم کردارونه چې تاسو کوم ریکارډینګ تاسو کړو نو پکې کسان تاسو نه واپس شو بلکل څه کسان واپس شو چا ورته څه غوږونه ډک کړي وو سو ته پکې څه د نه وزګارتیا د لاسه واپس شو چې دله خو پیسې رالی خلکو له راولېږلې او تاسو یې پکې پرېښودی تاسو نه کوم کردارونه تللي موږ نه پکې د بام سي کردار چې د چا واغم تللی دی واپس خو بوس رالی د خیره بل راغلی دی کوم چې پکې ګلدارو کرکټر واغم رانه تللی دی د سلیمان شاه چې پکې کوم کرکټر وو چې لکه مین کس خو زیم او تاسو بیا لکه په هغې کې زما عیسه نه ده کړی هم رانه تللی وو مطلب تاسو کوم ریکارډینګ کړی وو هغه په کړاو ستاسو په زول لاړو بس ډېر پکې په زول لاړی جی ځکه چې کرکټر په میاس کې لاړو خو لازمي خبره او بالکل خو زه خوشحاله په دې باندې یم او شکر هم پې د رب وباسم چې د هغې نه په ښه کوالټۍ کې وشو دا پیره مطلب دا اکټرانو دا ښه پرې وته بالکل دا هغه اکټرانو نه دی اکټرانو ښه اکټینګ وکړو ما د ډیرو کسانو ټلیفون وکړو چې رنګ دی ډرامه کې شوق مو دی کار کو نو ته دا تا مطلب ستا نمبر ما ډیر خلکو له ورکړې دي تا سره به رابطم کړي نو ته زه هم تاسو خپل نمبر د منوال سره شریک کړي چیرې تاسو سره براه راست رابطه کین نو ښه خبره نو ولې نه زه به دوی ته خپل نمبر مو ویم او چې څوک راځي نو موست ویلکم بالکل زما د موبایل نمبر دی 0345-381-03 0345-381-03
اده ډرامي ریلیزینګ تاسو په کوم دغه چینل باندې وکاله وي یره جی په فیسبوک باندې زما پیج دی پښت ورتغل او په یوټیوب باندې پښت ورتغل چینل دی خو په سرچ کې پښت باندې زمون چینل نه رخلی نو د دې لینک په ملاکن وینس کې ملاوی په پښت ورتغل کې هم دا ډراما پراته وي د خیره په 23 تاریخ به مونږ اپیسود ریلیز کوو د خیره په دې روان 23 او بالکل جی په 23 سپتمبر به زمون 8 به 7 بجې د خیره اپیسود اپلوډ کیږي د خیره ماخام به اپلوډ کوو 7 بجې اقدر مونږ دلته موږ سره بل یو کردار ولاړې تورګوت یقین تاسو پیژنئ دغه سر خبرې ترګو السلام علیکم وعلیکم السلام دا تاسو دا ریکارډینګ کې دا واقعیا راغلي دا څه واقعیا ده دا واقعیا خو داسې قسمه ده چې دوی باندې لکه کسان پی دریو نو یو خو کنټرول کو زموږ ورته شاوه لکه خو نور پایټ مونږ کوو نو دی وای چې د دویم کس نه زه ولګېدم او د لکه تورې خو زمونږ داسې دي چې لږه نقصان داسې نه رسېږي چاته اوا او نو د ګټې نه پریوتو او بزاله سې کریک شوی دی نو زو ریکارډینګ مخاله پوری رکاوی بس داسې 25 دن خو شپه پوری بزاله رکاو شوی د خپل کار رم سومره مطمئن تا خو کردار خغړ کردار دی بس زه ته شکر دی 100% مطمئن یم خلک دې تسوي خلک سور سنا سره کردار خو سا کتلې دي کنه او جی بس خلک راته وي خبر برابر دي خو لګه خام خاصته په مشره کې ارسن خلک شته دي خلک کمنټ سوي کمنټ چې کم دینو زیات سوي خو ځنه پکې وای وي ته پکې جنې ښکارې او کله سوک سوي او کله سوک سوي کنه او همغه به همت ته ویلو او بش ان شاء الله رسبو شي قدر مونږ دلته موږ سره بل یو کردار ولر دي بم سیدا کردار مخ کې یو بل یو کس کړو خو هغه د مخالف په میس کې لاړه تي نو اوس دا کردار دي کې سر خبرې درګو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر جی تاسو دوی سره مخکې مړی تاون کړو سامان دی لجو کړو ډیر دغه دوی سره کړو جی او جی نو اوس دا کردار څنګه کول واړی دا خو جی مخکې دوی سره کم ملګری او ځان رضا داغه دا کردار او د بمسی هغه پته نه د مصروفیات د وجې یاد چا سم مشکلات بو هغه دا پرې خو دو نو د دوی ټیم چې کم دی هغه نیمګړې شو نو بیا دا دغه ما وکم زه به د بم سي دا کریکټر وکم نو څنګه کولې شي او جی کولې شم یا گزاره کیا کو صحیح گزاره کو د سر ورو ورو با خپل بس سټ شي مش سټ شو او جی دا واقعیا چې تاسو په دې ریکارډینګ دوران کې راغلي ډیره تلګې کیسو کا دا خو جی دا قصه د نور ملګرو مو کړه مدا ځان بای دې دا چې کوم پایټ کو د ملګرو نه ولګې دو نو د خوک شو لاسې کریک شو بیا مونږ ساکور ته ورسول ته کې ډاکټرانو وچ دا کریک اخیری کې کتونکو ته څه پیغام ورکول غواړي زه خو به کتونکو ته دا پیغام ورکم چې خاص کر دی وړو ته ما چې ما ته خلک کالونه کوي مونږ له تورې سازه کا تبرګي ساز کا الان کې مونږ سره ترکان او مشتد لوار مشت سازولي ما ته آسان دي خو زه هم خوګ بشي ته یو بل او بیا به مشران مونږ یادوي چې دوی ول اساس کړي زه دوی ته د ریکوست په توګه مې مده مشران او تم چې خپل کشران له دا شین لاس کې مور کوي مونږ خو سه ډراما سازو غو به چرته کور کې چاړه راغستي سوک به په وادي نو زه دوی ته دا ریکوست کوم چې پلیز د دې ځان وساتي اقدر مو دا او دار تغل غازی پورا کاسټ موږ سره خبرې تر وکړې غپ شپ مو سره ولګو دې زخمې شوې دې و چې 25 سوزي کې بز ټیک شو ما ان شاء الله دوباره به دې ریکارډینګ شروع کوو او واته اپیسود دوی تیار کړی دي او اوس نو هم ان شاء الله مخکې سټرګل بکی مهنت بکی کوشش بکی چې د دینه خو جوړه کسبته زی جات وغوړم هر چاته خوشاله اوسه آباد اوسه الله فامان ولعسه والله بنادينا